پاکتیکتن طلاب نامه. سلامونه گران اوز دکونکو. پدی لسی تو رو گرامر حوثی گه او خبال درسون پدی ریمینی سر تکرار او تمرین که. آیا تاسو پوهی گئی چی ده اللہ تعالی نازولی بنده چوک ده؟ آیا تاسو پوهی گئی چی قرآن کریم پچا نازل شوی ده؟ آیا پدی پوهی گئی چی ده نازولی بنده ریشتینی و اساسی و بنسرتیز موخی چی و چی ده اسلام خلق را وبلی؟ نو، مخی لدیس را سودی پختنو تا زوابونو پیدا کرو وایو دا چی مو پا تیر ویدیو کی راو داو دی علا تالا ستاینامو وکره مو پا دی باندی و پهی دولوسی هم صدای او خوشحال خان خطک چوک دای او دی خوشحال خان خطک شیر کی دی علا تالا کلی ستاینام شوی و حقا مزده کرن کچا تا پختنو پیدا کیگی نو کولی سی چی لمسره پا کومنت کی شریک کری گرانو زده کونکو دا چه ما پلوم ریسر که پختنه وکره چی ده الله ستر نازوله بنده چوک ده لکه تنگه چه تاسی پا انزور که گوری دیر یو خایسته نوم ده محمد محمد دسی یو خایسته نوم ده چی پا نره که ساره نلری هم پا اخلاقو که هم پا کلوگو که او هم پا خپلی دندی سر ترسه ولو که مخی لدی چی اسلام راشی پا دی نری کی چه دول اخلاق ول چه دول کرد دی اللہ تعالی دغ نازولی بنده او پیغمبر چو رازی او اسلام تا مگرابلی دا چوکو چه دول اخلاق یا دلودل او پا چه شکل سره پا چه دول سره ی خلکو تا سپارکتا نکوله لکه چنگه چی تاسی پوهی گئی زه دی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا عرب باندی خبری کواما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چوک دی هغه کس دی چی دا اللہ تعالی نازولی بنده و پیغمبر دی موگو تاسو پوهی گو که حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوائی یعنی نوائی را غلی نو موگ با پا اسلام دین ندلو دل او یا هم دا غقبل دین با مو لکومه کول نو قرآن عظیم الشان دی اللہ تعالی کامل کتاب هم پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندی نازل شویده موگ نن غوارو چی دی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا آر باندی دی اخلاق و پا آر باندی خبری وکلو پلو مڑی سر که براسو پودی باندی با پویسو چی اخلاق چی دی اخلاق لغت و استعلاحان چی دی او پا اسلام کی دی اخلاق و ارزخت چی دی او خپل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چی دول اخلاق دلو دل نو زموگو دی تاسی لوست انوان هم دی اسلام دستر پیغمبر اخلاق یعنی سی دی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق لومری سر کی رازم اوائیم چی خپل اخلاق پا لغت کی چی توائی اخلاق پا لغت کی خوی خصلت طبیعت تویل کیگی او پا استعلاح کی اخلاق چی توائی پا استعلاح کی طول حقا خ او بد طول حقا خ خصلتونا او بد خصلتونا خ طبیعتونا او بد طبیعتونا چی پا نفس کی زای پر زای سوی بی او دی صفتونا و خویونو لکبل مو بو کولای شو چی خ لبدو چخا ورلا ناورو چخا بین کو دیتا اخلاق وای یعنی اخلاق چی دی؟ اخلاق دادی چی موخ او بد سر بیلکو جدایی کروسی داغ خک کرده دا بد کرده دیت وای اخلاق که یو انسان راسی او خا اخلاق ورکلی خو خایستا اخلاق ولری ور او خایستا اخلاق ولری نو دیر خایستا کارونه با سر ترسیم کم کارونه با سر ترسیم مثلا کم کارونه خایستا دی چی موگ اغا کارونه وکرو او موگ هم یو خایستا انسان وگوسو خایسته کارونه یا هم هغه وړ کارونه سی یو انسان لپاره ښایي هغه دا دی رښتیا ویل نیکی کول مرسته او تعاون زړه سوی امانت ساتنه خو برعکس که څوک راسي او بد اخلاق غوره کړي چی وکړي بد اخلاق غوره کړي نو دی به د ناوړه او ناخوښه کارونه سرته رسوي ناوړه او ناخوښه کارونه کوم دي بد کارونه کوم دي برعکس یې د ښو کارونو برعکس بد کارونه دي دی به رښتیا نه وایي بلکې څه به وایي دروغ به وایي ښکنځلې به کوي غلا به کوي ظلم به کوي خیانت به کوي نو تاسې وګورئ چې څوک چې بد اخلاق غوره کړي کوم خویونه کوم عادتونه کوم کارونه به سرته رسوي او څوک چې ښه اخلاق کوي هغه به کوم کارونه سرته رسوي راځو په دې هکله باندې خبرې کوو چې په
اسلام کې د اخلاق او مرتبه څه ده؟ په اسلام کې د اخلاق او مرتبه لکه څنګه چې موږ او تاسو پوهیږو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه رسالت چې وه او دغه پیغمبري لړۍ چې شروع سوې ده او د اسلام دین په راتګ سره یا هم مخکې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم رسالت او د اسلام راتګ څخه په عربو کې او نورو ولسونو کې بد او ناوړه اخلاق شتون درلودل. کله چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم راځي نو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د دین په نشرولو کې یا هم د دین په نشرولو باندې پیل کوي. کله چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خپل دغه کړوړو معرفي کوي یا وایي چې زه څه ډول د څه لپاره رالیږل شوی یم، لکه چې فرمایي ژباړه، زه د دې لپاره رالیږل شوی یم چې مکارم او نیک اخلاق بشپړ کړم. په دې توګه هغه د ناوړو عادتونو او اخلاقو شړۍ ټوله کړه او عالي او ارزښتمن اخلاق یې تعمیم او پلي کړل. نو تاسې وګورئ چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خپله فرمایي، زه د دې لپاره راغلی یم چې نیک او ښه اخلاق بشپړ کړم. یعنی دا معنی لري چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د همدې لپاره راغلی او نازل شوی دی. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم بشریت ته لارښوونه کوي چې ښه اخلاق غوره کړي. قرآن کریم په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم بنسټیزه موخه چې وه، اساسي موخه او هدف چې و، همدا د اخلاقو بشپړول و، چې خپل اخلاق د اسلام اساسی رکن دی. که موږ وایو چې اسلام کې اخلاق څه دي، د اخلاقو مرتبه څه ده، نو موږ وایو چې اخلاق د اسلام د اساسي ارکانو څخه ده او انسان باید ښه کړه وړه غوره کړي تر څو په ټولو بشریت کې هغه څه چې ده ته ویل سوي دي، یعنی اشرف المخلوقات ورته ویل سوي دي، نو د ښو اخلاقو په درلودلو سره وکولی سي خپل هغه عزت، خپل هغه نفس، خپل هغه مقام او منزلت وساتي. په اسلام کې، په اسلام لارښوونو کې، لکه څنګه چې موږ پوهیږو، په عمومي توګه باندې عقاید دي، احکام دي او اخلاق دي. دا چې په اسلام کې څه دي، دغه درې څیزونه دي. نو د دې عقایدو په نظر کې نیولو سره یا دغه عقاید د انسانانو عقیده او ایمان چې شی کوي سموي. که دغه سم سولو، نو راځي د انسان د هغه کړو وړو چې لري، دغه احکام چې موږ لرو، د احکام راځي او د انسان دغه کړو وړو تنظیموي او منظموي. او اخلاق چې دي، د انسان خوی او طبیعت خایسته کوي. نو دا چې زموږ او د تاسې لوست په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ده او په دې باندې ده چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم څه ډول اخلاق درلودل، راځو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یا د پیغمبر د اخلاقو څو بیلګې وایو چې د کوم اخلاق درلودل. دغه اخلاق چې موږ وویل، دغه کارونه چې موږ وویل، ښه او بد کارونه چې موږ وویل، د دې له جملې څخه یا له دې ډلې څخه یې کوم حضرت محمد صلی الله علیه وسلم درلودل. په دې برخه کې حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي، د پیغمبر اخلاق قرآن کریم و، یعنی د پیغمبر ژوند د قرآن کریم د احکام او عالي ارزښتونو عملی تطبیق و. هر مسلمان چې قرآن کریم تلاوت کړي او ځان پرې پوه کړي، د اسلام د ګران پیغمبر اخلاق په غوره توګه پیژني او عمل پرې کوي. نو تاسې ولیدل چې حضرت عائشه څه وایي، وایي د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم اخلاق څه دي؟ قرآن کریم. هر مسلمان چې غواړي راسي او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په څیر باندې اخلاق ولري، د هغه په څیر باندې کړه وړه ولري، نو قرآن کریم دې ښه مطالعه کړي، ښه دې ځان پرې پوه کړي او هغه دې عملي کړي. راځو ځینې اخلاق یا هم ځینې بیلګې موږ او تاسې لولو چې دغه بیلګې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم درلودلې. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ډېر رښتینی انسان و، هېڅکله یې دروغ نه ویل، ډېر حیاناک انسان و، امانت ساتونکی انسان و، چې په خپلو دښمنانو کې، یعنې د دښمنانو په منځ کې د امین په نامه سره هم مشهور و. بیخي هماغه لقب یې ورکړه سوی و د امین په نامه باندې. یعنې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم تل انسانان دې ته رابلل سي رښتیا ووایي او دروغ مه وایي. تاسې هېڅکله خیانت
مکوي او تل چې شي ولري امانتکار وو وسي او امانت ولري ډېر سخاوتمند وو او ټولو انسانانو ته ټولو مسلمانانو ته دا سپارښتنه کوله چې سخا ولري او حیا ناک وو وسي نو موږ او تاسو په دې باندې پوه شو چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم اخلاق کوم وو او څه ډول اخلاق یې درلود راځو په ټوله کې دا وایو چې نن زموږ او د تاسې لوست د اسلام د ستر پیغمبر اخلاق دا چې اخلاق څه دي په لغت کې څه ورته وایي او په اصطلاح کې څه ورته وایي که انسان ښه اخلاق غوره کړي نو کوم کارونه سرته رسوي او که انسان بد اخلاق غوره کړي کوم کارونه سرته رسوي خپله اخلاق په اسلام کې کوم ځای او کومه مرتبه لري مخکې له اسلام نه او مخکې له حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نه دغه نړۍ او عرب او نور ولسونه په څه ډول کړو وړو سره اخته وو او د اسلام اساسي رکن څه دی خپله د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د اخلاقو څو بیلګې چې موږ دلته وویلې دا اوس موږ او د تاسې لوست د دې لپاره چې دغه لوست لا هم بشپړ زده کړئ نو د ویډیو له ډسکرپشن څخه به د کتاب پی ډي اف لاسته راوړئ او دغه لوست به یو ځلې لولئ کله چې مو لوست ولوستل او پوره مفهوم د تاسې ذهن ته ورسېدل تاسې به بیا راشئ او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د هغو نورو اخلاقو په اړه به خبرې راته وکړئ چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم درلودل پرته له دې څلور یا پنځه نمونې چې موږ تاسې ته وړاندې کړلې موږ تاسې ته وویلې پرته له دې نه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د کومو اخلاقو خاوند و او په همدې شکل سره په شپږمه پاڼه کې کومه ارزونه چې ده یعنې کوم سوالونه چې دي هغه سوالونه به تاسې وګورئ حل به یې کړئ او ټول به په یوه منظم متن کې موږ ته کومنټ کړئ تر څو وکولی شو چې یوه ښه اړیکه ولرو او یو د بل له درس ویلو څخه آگاه واوسو چاته پوښتنه پیدا کیږي کولی شئ له موږ سره په کومنټ کې شریکه کړئ تر څو چې بیا راځم او تاسو ته ښکلی لوست وړاندې کوم تاسو په پاک څښتن ته لاس سپارم الله مومن